د افغانستان په خوانی ولس مشر حامد کرزی د چین د نړیوال تلویزیون سره په خپل یو تازه مرکه کې ل امریکا د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو د آزادولو غوښتنه کړې. کرزی زیاته کړې چې افغانان د توندلارۍ او ترهګرۍ قربانیان دي او دوی له خپل شتمنۍ محرومول یو بې عدالتي ده. دغه روپۍ یو میلیارد ډالر چې د امریکا په فدرالي بانک کې ایښودل شوې وې، د دې زیاتې برخه یې هغه وخت راټوله شوې وه چې زه ولسمشر وم. خو دا روپۍ د هیڅ حکومت نه دي، دغه شتمنۍ نه د تیرو حکومتونو دي او نه د طالبانو د حکومت دي. په دغو حکومتونو کې هیڅوک د دې روپو څښتن نه دی، د افغانستان خلک د دې شتمنۍ څښتنان دي. د امریکا متحده ایالاتونه باید افغانانو ته چې امریکا یې خپل متحدین او دوستان ګڼي سزا ورنه کړي. له دې امله دا غلطه ده، دا بې عدالتي ده. تیره اونۍ چین هم له امریکا د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو د آزادېدو غوښتنه کړې وه. کرزی په امریکا کې د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو په آزادولو ټینګار کوي، خو د دغه شتمنۍ افغانستان ته د ستنولو نه بلکې د خوندي کولو غوښتنه کوي. مای هوپ از زما امید دا دی او زه درخواست هم کوم، زه ولسمشر بایدن څخه غواړم چې په خپل پریکړه له سره کتنه وکړي او بیا پرې فکر وکړي او دغه روپۍ د افغانستان خلکو ته ورکړي. د دې معنا دا نه ده چې دا روپۍ موږ ترولیږي چې موږ یې مصرف کړو. نه، دا روپۍ د افغانستان د پولي تګلارې لپاره یو تضمین دی. دا روپۍ د افغانستان د اوسني او راتلونکو نسلونو شتمني ده. افغانان دا روپۍ باید د خپل راتلونکي لپاره وساتي او د افغانستان لپاره باید ښې او خوندي وساتل شي. بلخوا کارپوهان فکر کوي چې د امریکا لخوا د افغانستان د شتمنیو آزادول اوس مهال له امکانه لري ده. زما په نظر دغه ډول خبرې خپل اغیز لري، لیکن اغیز به دومره هم نه وي چې نړیواله ټولنه په ځانګړې توګه امریکایان دې ته حاضر شي چې د افغانستان کنګل شوې پیسې ور آزادې کړي، ځکه دغه د پاره د هغه ژمنو تر سره کول مهم دي چې طالبانو په خوا د امریکایانو نړیواله ټولنې سره تر سره کړي دي. د امریکا له خوا د افغانستان د شتمنیو د آزادولو غوښتنې داسې محل مخې ته راځي چې افغانستان له بشري ناورین سره مخ دی. د افغانستان لپاره د امریکا د مرستو د څار د ځانګړي مفتیش اداره وایي چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو وروسته د هیواد په لرو بر کې روغتونونه د پیسو د نه لرلو له امله د خپلو مامورینو د معاشونو د ورکولو، د درملو او د طبي سامان آلاتو د اخیستلو لپاره پیسې نه لري او دې کار د روغتونونو پر فعالیت ناوړه اغیزه کړې. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن.